دوستانو بحث په دې دی چې په اوس مهال د افغانستان اسلامي امارت اړیکې د نړیوال سره څنګه دي، تر کومه حده پورې په دغو اړیکو کې بدلون راغلی دی، او تقریبا چې یو کال تیریږي د دغو اړیکو لاسته راوړنې څه دي؟ تاسو په خبرو دوستانو چې تقریبا یو اونۍ مخکې روسیې هم یو شین چراغ ښکاره کړ، د امیر کابل دوی ویل چې موږ د ځنو په مشهور ډول یا د افغانستان اسلامي امارت چارت په رسمیت باندې وپیژنو. د دې تر څنګ د نورو هیوادونو هم علاقمندي ښودلې ده، او دلته په افغانستان کې اوس مهال د ډېری هیوادونو سفارتونه فعال دي او فعالیت کوي. د دغه ټولو ته په کتو سره څه اوس په کار دي، څه باید وشي، او که دغه اړیکې یې همدغسې تتې لکه وچې روان دي نړیوالو سره غځېږي، دا به د افغانستان په سیاست یا که داسې وشي د افغانستان په ملت باندې به څومره منفي اغېزې کوي. د همدې موضوع په اړه راسره په خپرونه کې د حق او عدالت ګوند مشر ښاغلی ډاکټر موین څمکنی میلمه دی چې ښه راغلاست. ورته څمکنی صاحب سلام، سهار مو په خیر. ډېره مننه کوم څمکنی صاحب. لکه څنګه مې چې مخکې وویل، د افغانستان د اسلامي امارت ډیپلوماتیکې اړیکې د نړیوالو سره تاسو څنګه ارزوئ په دغې اوس یعنې نن ورځ کې څنګه ارزوئ؟ مننه د لوی بخونکي مهربان الله په نامه تاسو ستاسو تخنیکي همکارانو همداسې لیدونکو اوریدونکو ته نیکې هیلې او پیرزوینې وړاندې کوم. لکه څنګه چې په اوایلو کې خلکو سره ډیر دا فکر و چې موږ به ډیر زر خپل مقصود ته ورسیږو، خو په هغه وخت کې د افغانستان بهرنۍ پالیسي ډیره په چټکۍ او ډیره په یو معیاري شکل روانه وه. خو په وروستیو کې بیا چې کله په ډېر ډراماتیک ډول سره د جنکیانو په مکاتبو باندې بندیز ولګېدو، د کار مسله یې بنده شوه، همداسې د حجاب، خو د حجاب خو موږ اسلامي هغه د ستونزه نه ده، خو خبره په دا کې ده چې خلک وایي چې موږ د خپل افغاني کلتور دی وي دغه ته موږ حجاب وایو. نوره خو حجاب ډېر ښه دی. خبره دا ده چې د هر هغه څه و چې د نړیوالو اذهان یې راوپارول، دوی ته یې په لاس باندې یوه اسلحه ورکړه چې تر څو موږ پرې ووایي. نو د بلې خوا نه د معلومېدله داسې چې په دوحا کې کوم وکړه لیک لاسلیک شوی دی، د هغه د منلو نه تر اوسه پورې انکاري دی هر لوری، هم امریکا لوری، هم د طالبانو لوری. نو کله چې په اوکراین کې جګړه پیښیږي، نو طالبانو ته هم دا فرصت په لاس ورځي چې د امریکې او نړیوالو توجه بلې خوا ته وړي. نو دوی په دې وخت کې هغه خپلو پالیسیو ته لږ زور ورکړ، خو طالبانو به هم کېدای شي بعضې مجبوریتونه درلودل، ځکه یو تعداد خلک د دوی په صفوفو کې داسې تربیه شوي دي، په داسې یوه انګیزه باندې راولړ شوي دي چې هغلته بورته چې سوچا داسې نظام غواړو لکه څنګه چې د صحابه کرامو په وخت کې. خو که فرضاً هغو غوښتنو ته لبیک ونه ویلی شي، کېدای شي هغوی بیا په نورو مسایلو باندې لاس پورې کړي، دغه مجبوریت به هم په نظر کې نسو. خو علاوه د دې نه یوویشتمې پېړۍ پای دی، په دې کې هیڅوک نشي کولی چې د تعلیم مخه ونیسي، ځکه تعلیم کې اسلام مخه یې نه ده نیولی، بلکې د ښځې نر باندې فرض ګرځولی دی. خبره دا ده چې اوس کله چې د اوکراین جګړه پیښیږي، نو دلته حالات بیا بدلیږي. امریکا د هغو متحدین سره د ملل متحد و وایسي خاصې څه نشي ویلی، هغه خو دومره صلاحیت نشته. نو دا ټول مصرفیږي همالته، او دلته د روسیې، د چین، د هند چې د بریکس ټولنې غړي هم دي، ورسره ایران چې اوس ایران په سیاسي او نظامي او اقتصادي عرصه کې ځان ته څه وایي حساب کېږي. دغو ټولو بالاخره داسې وپتېله چې تاسې راځئ د افغانستان په دې رژیم سره مرسته وکړو، چې څو څو وارې زموږ په ګاونډیو هیوادونو کې د ایران نیولې تر هنده، تر پاکستانه، تر تاجکستانه او ازبکستانه غونډې جوړې شوې چې په هغه کې د تعامل مسله ډېره مطرح وه. نو په دې وخت کې چې کله دلته دا موضوع ګرمیږي، نو امریکایان هم په خپل دریځ کې نرمښت راولي. هغه موږ هغه مقدار روپۍ چې په حیث د سټاک ذخیرې هلته ایښودل شوي دي، په هغو کې نیمایي یې بشري مرستو ته کوي. بیا وروسته ټام ویسټ دغه د متکي صاحب سره وایي چې نه، موږ به هغه هم
لکه څنګه چې خای مغه د افغانانو ته ورکو او دوه نیمایي بیا د غرامت په شکل هغه تر محکمې د حکم پورې د چې کله به کېږي دا مسله. خو کله چې دلته د لاس میاشتې هغه د پوره کېږي چې په دې وخت کې داسې یو کوم پرمختګ رانغلو چې هغه په د خلکو هغه فکر چې لرلو چې هغوی به وعدې کولی چې مونږ بدل شوي یو، مونږ د نړۍ هر څه دغه درک کړي دي، تیر نه به مونږ ډېره تجربه اخیستې ده، نو هغه نه کوو. خو له بده مرغه د بعضو اختلافاتو له وجې چې د کور دننه شته، یعنې دا د طالب د اسلامي امارت په منځ کې اختلافات او اختلافات پکې شته، دینه سړی سترګې نه شي پټولی، ځکه چې یو تعداد په دې اکثریت یې په دې اند دي چې لکه څنګه چې نړۍ وایي هماغسې موږ باید یون وکړو ورسره. یو تعداد یې دي چې هغوی بیا برلاسي هم دي او هغوی بیا د دغو خلکو مخنیوی هم کوي. په ټوله کې که راشو لکه څنګه چې تاسو یادونه ډېره هم د موضوع تشریح کاغلی سم کنی، روسیې وویل تقریبا یو دوې اونۍ مخکې زمیر کابل په ځانګړی استاج د افغانستان لپاره دغو داسې یادونه وکړه چې په ځنو مشروط ډول چې هغه شرطونه یې باید کړي وي چې باید یو په اصلاح یو ټولنیز حکومت په افغانستان کې رامنځته شي او به هر قوم ته پکې برخه ورکول شي. کابل په داسې وینا ودی ویل چې شاید دې په ترسره کېدو سره روسیا افغانستان په رسمیت وپیژني. د دې که چیرې روسیا افغانستان په رسمیت وپیژني، سیاسي شونې کې داسې وایي د دې وړاندوینه کېدلی شي چې هند، چین او ایران هم افغانستان په رسمیت وپیژني. تاسو دغه خبره څنګه ارزوئ؟ وروستیو انکشافاتو ته په کتو بیا په افغانستان کې شل کاله د ناټو حضور بالاخره د چین په ډیر دراماتیک ډول سره پرمختګ، د روسانو حاصل قیاس همداسې د هند چې په راتلونکي کې به د بریکس هیوادونه چې پنځه دي، درې په موږ په برازم کې دي او دوه یې یو یې په افریقا کې دی او بل یې په امریکا کې دی. نو د دغو ته په کتو سره داسې یو فکر رامنځته شوی دی چې نوره آسیا یو لوی برازم جوړ شي چې یوه واحده کرنسی ولري او یوه ویزه ولري او د دوی ترمنځ هیڅ تجاري خنډ نه وي، سیاسي او تجاري او نظامي. نو په دې کې که موږ فکر وکړو په دې نه چې د بشري قوې له نقطې نظره آسیا ډېره غني ده او همداسې بیا د مځکې لاندې زیرمې چې کومې دي هغه هم غني دي. خو که بیا پرتلای وکړو د نړۍ سره چې نیمایي په آسیا کې دي، بیا په آسیا کې نیمایي په افغانستان کې دي، چې دغه زموږ د وهلو ټکولو سبب هم شوی دی دا څلور څلوېښت کاله. نو دلته شونې دا ده چې هند او چین د روسیې عملیات په محدود عملیات په اوکراین کې ونه غندل، بلکې د دوی سره همکاري هم شروع کړه. اوس هم داسې دي چې کله د روسانو د بالخصوص د زمیر کابلوف دریز چې موږ اورېدلی دی او همداسې د روسیې د سفارت چې په هغه ورځ باندې موږ دعوت کړي وو د اسلامي امارات چارواکي مر سره او سفارت ته چې د دوی د روسیې ورځ وه، په هغې کې په دې باندې ډېر ژور بحث وشو په اقتصادي پراختیا باندې. اوس دوی په پلان کې لري چې د ازبکستان د لارې د ریل پټلۍ تر هندوستانه پورې ورسوي چې تر څو روسیا نوره په اروپا ته خپل نفت او ګاز او د نور ریسورس چې کوم لري دا سپلای نه کړي، بالاخره آسیا ته یې راوړي. چین حاصل کیاس چاته غوږ نه نیسي، بالاخره هغوی هم د روسیې سره ګډ تجاري حتی وایي وي چې نه محدود روابط غواړي. نو شونې ده په صورت کې چې دغه د منځنۍ آسیا ټول هیوادونه د په هغه محدود کوم غوښتنې چې نړۍ پکې په یوه خوله ده چې هغه د ښځو حقوق دی، تعلیم دی، کار ورکول دي، بشري مسالات دي، بشر حقوقو همداسې خاوره د بل په مقابل کې نه کارول دي، نو ټول ګډونه حکومت جوړول دي. زه فکر کوم چې که دغه شرایط ومنلی شول نو شونې ده چې د طالبانو اسلامي امارت به په رسمیت وپیژني. خو په پام کې ده چې یوه لویه جرګه راوغوښتلی شي، خو تر اوسه پورې دوی نوم نه دی پیښوی. لطفا د نوم هم پرې کیږدي. افغانان د پردیو کلتورونو ته باید تسلیم نه کړو. موږ خپل کلتورونه لرو، د اسلام مقدس دین سره څنګ کې موږ خپل فرهنګ لرو، باید دغه ته کار وکړو. په دې لویه جرګه کې که دایره شوه، خدای دې وکړي چې داسې دایره شي لکه څنګه چې موږ اړتیا ورته لرو افغانان، او په هغه کې بیا د نړۍ هغه لوی سازمانونه لکه او آی سي
د اروپا اتحاد ملل متحد او داسې زموږ ګاونډیان په کې شامل هغه ځې دخل هیوادونه چې په افغانستان کې په د څلور څلوېښتو کلونو کې سرمایه ګذاري کړې ده له بعده مرغه په جنګي حالاتو کې هغوی راشي نظارت یې وکړي چې تر څو دلته د دغې جرګې هغه وکړي هم اجرایوي شي هم نړۍ ته د منلو شي چې تر څو موږ زر لاسرسی پیدا کړو او دا یوه موقع هم ده اوس امریکا نه غواړي چې په لوی لاس افغانستان د چین روسیې د هند او د ایران په لاس کې ورکړي نو هغه هم کوشش کوي بله خو همدغه خبره ده که موږ تیر تاریخ د افغانستان مطالعه کوی ولولو ډاکټر صاحب څمکنی که د امیر دوست محمد خان هغه په حکومت را مطالعه کړو تر دې دم پورې دلته افغانستان باید په بهرني سیاست کې یا په بهرنیو اړیکو کې هغه تعادل باید په پام کې ونیسي که چیرې مثال تعادل په پام کې ونیسي افغانستان پخوا هم تاوانونه کړي ستاسو په اند که چیرې مثال بیا هم دلته د افغانستان حکومت یا د افغان چارواکي په مثال هغه اړیکې د روسیې سره ډېرې ټینګیږي شاید هلته امریکا باندې منفي تاثیر وکړي یا په هغه باندې بده ولګېږي پسله دغلته نورې ستونزې را ولاړې کړي دغسې یو څه شته دي او که نه نو زما په اند د امارت اسلامي دغه واقعیت د یو تاریخي واقعیت دی چې دوی درک کړی دی دوی د امریکا سره هم اړیکې لري دوی د غرب سره اړیکې لري دوی د منځنۍ آسیا یا د ټولې آسیا هیوادونو سره ښې اړیکې پالي دوی په دې پوهېږي چې که چیرې موږ یوې طرف ته ډېر منسوب شو نو په بله طرف موږ ته ضربه راکوي نو دغه ته په کتو سره طالبان د لطف مهرباني وکړي چې د حالاتو سره د سم ځان عیار کړي دا په اوسني عصر کې هغه پخوا چې سوړ جنګ و هغه حالت بیا نه تکرارېږي ځکه دلته منافع مهمې دي مقدمې دي تر هر څه اوس که موږ د فرض مثال دا کوم زیرمې چې دي موږ د ځمکې لاندې الله پاک راکړې دي موږ ته په نصیب کې راکړې که دغو کې د یوه آزاد بډینګ د لارې دغه قراردادونه ترسره شي په صورت کې بیا ممکنه نه ده چې دوی دې موږ په ما په هغه کې رقابت وکړي اوس خبره دا ده چې اوس اقتصادي دور دی نړۍ په ډېرې چټکۍ سره غواړي چې خپلې برنامې برېښنایي کړي نو هغه مواد چې د برېښنا د تولید یا د کارونې دپاره چې هغه په برېښنایي موټر به وي بیټرۍ به وي همداسې سټلایټونه دي همداسې نوره متعدد تخنیکی مسائل دي هغه مواد موږ لرو چې هغه لیتیوم دي فرض که د انرژۍ د تولید دپاره موږ ډېره قوي منبع چې هغه یورانیم دي هغه موږ ډېر لرو موږ نفت ډېر لرو موږ ګاز ډېر لرو یعنی د ډبرو سکاره ډېر لرو په آسیا په کچه دلته شته دي د حد نه هر څه زیات لرو نو اوس یې د نړۍ ورته اړتیا ده دوی به ډېر د هغه نه کار واخلي نرمښت نه د مخامخ د نظامي کېدو نه به سیاسي مخامخوالي ته به ډېره ترجیح ورکړي خو دغه ځای کې څه ته ډېره مهمه اړتیا ده چې نوره د دغو مسایلو نه موږ د افغانان تیر شو چې یو راغلی دی بل په مخ والی دی چې بل راغلی دی بل په مخ وهلی دی نه خل دیموکراتیک ګوند دا قدرت وساتلو نه د هغې نه وروسته مجاهد دا قدرت وساتلو نه بیا طالب وساتلو او نه به اوس وساتي ښا به دا وي چې غرور تقبر د بل چا نه منښت دا به دې وي پیڅې ته کوو ځکه موږ دا موږ په ګټه نه ده دا خبره خو اسلامي امارات همدا اوس یو کمیسیون جوړ کړی دی هغه شخصیتونه چې هیواد څخه د باندې تللي بېرته راستنېږي او خپله څو ځله به ښاغلي امیر خان متقي ویلي دي چې موږ یو ټولګډون حکومت لرو نو څنګه باید دوی دغه شان البته بلې دوی د ټولګډونو نه وایي موږ هم وایي ځکه هغه موږ ګورو چې د اسلامي امارات په ترکیب کې د نورو قومونو خلک شته په لوړو لوړو پایو کې دي وزیران دي معوینان دي خو خبره دلته د خلکو هغه د نړۍ او د کور دننه د خلکو دا شکوه ده چې دلته که د امارات پر سیستم خو ملا شموله دی یعنی ټول دا صنفونو کې دا خبره کیږي دلته په کار دا ده چې د افغانستان د هر صنف خلک راواخیستلی شي دوی غونه د افغانستان په جوړونه کې کار واخیستی او دغه کمیسیون چې جوړ شوی دی موږ ورته لبیک اوس هم وایو مخکې مو ورته ویلی دی چې بدون د روغې جوړې نه موږ خپلو مقاصدو ته نشو رسیدلی لیکن یو تفکیک باید وشي اسلامي امارت دومره بسترګو نه دی د دوی استخبارات تر ټولو قوي دي دغه کار دې داسې وکړي چې هر هغه چا باندې چې تور لګېدلی وي د فساد لطفاً هغه دې مره غواړي ځکه موږ د ملک نه د باندې او د کور دننه داسې معتبر خلک لرو چې هغوی
په هیڅ نو جرایمو کې لاس نه لري، هغه هوا تشمندي هغه په کار پودي د دوه دوه ریسورسونه د کار وخلی په دې حکومت کې تر اوسه نه داخل شوی، نه تر اوسه پر نه داخل شوی، اړیکې نه نیول شوی، اړیکې ډېری کمزوري دي. حتی که د لوی جرګې په ترکیب باندې بحث کیږي اوریدل کیږي چې داسې دستورات ورکړل شوي دي چې هر هغه څوک په دې لوی جرګه کې راوغړی چې د تیر جمهوری نظام په حتی په چا خبره چې د دوی په سیطره کې رواش پام نه وي کړی، نو دا کله ممکنه ده؟ دا بیا خلکو ته د منلو وړ نه ده. هسې به دا وخت هم پېضایع کړو، بیا به د موږ افغانستان شاته نور هم ولویږي. اوس ټولو ته کول دا پکار دي چې موږ او تاسې به دغه خپل بصیرت ته پراختیا ورکو، لوی کړو، زړونه لوی کړو. دغه افغانستان خو که فکر وکړو ډېر څلور پنځوس قومونه په دا افغانستان کې ژوند کوي، هر قوم ته بېدی وي په ځانګړي ډول، لکه څومره چې دی هغومره باید ارزښت موږ ورکړو. داسې نه لکه په تیر کې به چې اکثریت به په اقلیت کې ژوند کولو، دا ډېره غلطه پالیسي وه. هماغه باعث د دې شوه چې ټول د رژیم د منځه لاړو. اوس نو مهمه دا ده چې موږ تاسې بېدې وي رغندې قدمونه واخلو چې تر څو افغانستان یوې هوساینې ته بوځو. ډېره مننه کوم ښاغلی ډاکټر موین څمکنی چې زموږ سره په خبرونو کې ګډون وکړ. تاسو په چارو کې پر یو غړی مهربان خوشحاله.